دې ځای کې تاسو ګورئ فاینانشل ایر آی ډي موږ سره صرف فاینانشل ایر آی ډي ٹھیک ده. قضا چې کوم ځای کې دا دي دا خو ټایټل کې که نه دا هم ټایټل شو. دا هم ټایټل کې او بیا مې یو پیر ایگزیکیوټ چې بیا کوم کارونه مې پاتې شو. اوس انویرټ کارنل نیم فاینانشل ایر آی ډي فاینانشل ایر انډرسکور آی ډي دلته وګوره ټرانزیکشن ټیبل کې دې کې څه چل دي ځکه اوس دې کې انډرسکور به ولګو دې کې انډرسکور نشته صحیح ده. دا به هم موږ هسې وکړو هغې نه بعد به یې بیا ایگزیکیوټ کړو. نو اوس دا وګوره موږ سره ټول راغلي جرنال موږ سره څه شو دا موږ سره شو ریډي دا موږ کو سیو دلته په څه باندې په څه چې موږ هلته سیو کړی ٹھیک ده چینج باندې راولو. دا موږ اوکې دا موږ سره تیار شو دې ځای نه اوس دا کوډ چې کوم دی دا به زه ټول واخلم او دا به لګي زه په دې اس ار او کې نه دی دې ځای کې دې باندې به کلیک کوم دلته به لاړ شم کنټرول وي سره ټیک ده هغه زه ختم کوم. دا به زه ایگزیکیوټ کوم دې ځای کې اکاونټ کنټرول نیم نو دا کنټرول نیم دا به ټایټل کوم ښه دا موږ سره راغلي اکاونټ ټایټل فاینانشل آی ډي او ډیبټ دا به اوس هسې کار وکړو موږ چې په دې کې به اوس دا فاینانشل ایر آی ډي موږ واچو ویر صرف فاینانشل آی ډي از equal to دا وي ټیک ده دلته به سلیکټ کوم سپیس فالو کوم پلس دنه به کاپي واخلم دلته کاپي واخلم دا به زه راشم دلته دوباره او دا کوډ نه دا به لږ ریپلیس کړم نو دا مال ټول اکاونټس ریټریو کوي د اکاونټ سره هغه ډیبټ او کریډټ حساب ټوټل صحیح ده. دا به زه دې کې بس وکړم دې کې به زه راواخلم فاینانشل ایر آی ډي دا ټرایل بیلنس شو ویني اوس موږ دې کې څه ټرانزیکشن شوی نه ځکه ټیک ده خو موږ دا مخکې تیارو چې مطلب وروسته بیا موږ ته دې چل ټرانزیکشن لګو چې دلته کې راته پته لګي چې او الریډي مطلب دا شیزونه وشو قابل به موږ سره سره راځي بیا دې نه بعد دا ټرایل بیلنس اوس موږ لیجرز ته راځو دې چې موږ به لیجر یې لګو لړ شو هلته کې هم د هر اکاونټ اګینسټ موږ سره لیجر یي دلته هم راشو په دې کې موږ داسې کار وکړو اکاونټس ته به راشو اډ به کړو یو فارم لیجر ٹھیک ده او دا موږ اډ نور ځان ته ورته بیا ډیزاینینګ کوئ ډیزاینینګونو کنټیکټ چې کوم دی ډېر په نیټ باندې ښه ډیټیل سره دی ښه کنټرول ایس پې کړو را به شو دې ځای کې دې ځای به یې را کاپي کړو پیسټ به کړو دې ځای کې
SRO Management System. صحیح ده. source code dot combo helper dot financial year او CMD financial year او دا موږ سره راشي. ټیک ده. راځو د دې اکاونټس ته. لیجر دی کنه. نو ګوره د لیجر لپاره دا کوډ دی ښه. بل خو به دا راوالو دا دې ځای کې پیسټ کړو. ډیزاینینګ یې راشي. نه بعد دا کوډ دی. زه دې کې چینجز هم بیا کوو ښه. دا ټایټل دی. ټایټل دی. ښه نو دا زموږ څه شو؟ دا زموږ لیجر شو. دې کې څنګه بس موږ سیټینګ کړی شانتې به دلته مو نور دې پروجیکټ کې ښه ډیټیل سره دغه شوي دي. دې ویډیوز به تاسو ته میلاویږي ښه. د دې نه بیا اخیستی شي. نو دا زموږ څه شو؟ بس دا زموږ چې کوم دی ټوټل دا زموږ اکاونټ لیجر شو ښه. زه راشم دې ځای ته هم دې هوم ته رایټ په کلیک کړم. ټرانزیکشن کې بس وکړم دې ځای کې بیک په راشم دا به کټ کړم. دا موږ سره وشو. دې ته به را کاپي کړو او لاړ شو موږ دې مین هوم دغه ته په کلیک کړو ډیزاینر ته. ټرانزیکشن کې بس وکړو دلته راوځو دې ځای کې به کلیک ورکړو او اکاونټس LEDGR لیجر ټیک ده. او دلته هم راشو دې کې به یو ټیک ورکړو. دې کې موږ ولیکو اکاونټس لیجر ټیک ده. په دې کې به ګورو موږ څه کوو. لیجر فارم دلته سیټ کړو ټیک ده. نو به کاپي راواخلو دا به ښکته راشي. دا به زه را کاپي کوم. همدې هوم ته به دوباره لاړ شم. ټرانزیکشن کې به هم په اکاونټ لیجر باندې دلته کوم سینډر. که تاسو د دې ډیټیلز بیا ګورئ نو هغه الریډي په دې بل پروجیکټ کې دغه هم په یوټیوب باندې میلاویږي. MBA اکاونټ مانجمنټ سیسټم په دا کې بیا دې ډیټیلز ټول کتلی شئ. ښه دا موږ وایو چې د یو بل سیسټم نه به تاسو یو خپل سیسټم څنګه تیاروئ. ټیک ده. په دې پروجیکټ کې به تاسو ته A to Z هغه څیزونه ښودل کېږي ځکه چې الریډي موږ یو کار کړی دی سم. ټیک ده. دا زموږ اکاونټس لیجر دي خو فلحال چې دي فلحال موږ سره هېڅ ټرانزیکشن نه لګېدلی دا ځکه دې کې بالکل مطلب ورسره ډیټا شته نه. صحیح ده. باقي د اکاونټس لیجر نه یې دې فارم ته به لاړ شو. دې کې لږ شانتې ده ګریډ نه یې ده. دا ګریډ به موږ کوو دې دغه ته به لاړ شو موږ انکر ته. ټیک ده. ټاپ اینډ ډاون دواړو سایډو ته به یې سیټ کړو. ټیک ده که نه. دا راشو دې ځای کې لاګین چې دې ځای کې
ټرانزیکشن ته به راشو. اکاونټس لیجر نو ویني دا به ځای فل نیسي.